قسم انسانان موږ لرو په دې ټولنه کې. واورئ، دوه قسم انسانان. اول قسم هم عیب دی، خلافات اسلامي. ځینې کسان داسې دي چې دیني مقدساتو، دیني مشاعرو، اشاعرو ته احترام ځکه نه لري، نه پوهېږي، خورا سر یې نه خلاصېږي. مدرسه چی شته، مسجد چی شته، ملا صاحب دی، مفتی صاحب څوک دی، پیر صاحب څوک دی، هر څه زندګي بس دی سهار اوځي ماښام بل شی نه لري. سادګي ناپوهي پر غالبه ده. حکیم علمت صاحب فرمایي دا دونه عیب نه دی. دا سړی تبلیغ ته بوځي، دینی مرکز ته به بوځي، په پیري مریدۍ کې به داخل دي، مدرسې پوه به سي. دومره طبقه داسې انسانان دي چې د دغه شانو سره ضد عداوت لري. دا غټ مشکل دی. د داسې کسانو انجام بیا خراب دی. لیکن په ناپوهۍ کې چې به کوي هغه بیا دونه عیب نه دی. حکیم علمت صاحب خطبه د کې لیکلي دي، په هندوستان کې یو وطن دی د رامپور په نامه باندې، او انتقاداره په دې رامپور کې ټول پښتانه دي. اوس نو بیا ګورو دا یې بس پیش په پښتنو کې هم بعضې قومونه داسې دي چې لږ په دې ګپو شپو کې مشهوره دي. نوم بیا نه بیا جنجال ونه کې خلک. نو دی وایي رامپور کلي ته شیخ راغی، پیر صاحب راغی. شیخ و پیر چې راغی هغه نو چا راویستې داسې یو مرکزونو خو خلک ورته تلو راتله. نو د بیرامپور په کلي کې بیرامپور یو منطقه ده، دا کلي بولي هر څه هسې بولي. په دې کې یو سړي فکر وکړي د خانقاه په نامه راخیستې دو خانقاه دم فکر وکړي چې وربسم دلته خورا اوازې دي چې پلانکی پیر صاحب راغلی دی، پلانکی پیر صاحب بیانونه دي، خورا بیعتونه دي، خلک ووځو لاړ څه لکه زموږ هغه جان چې مولوي یاسین صاحب راغلی ګر دنیا سره ایسته وګورې کړي. افسوس خانقاه هم راغی چې راغی هلته مجلس ته راغی، پیر صاحب ناست پر مسله باندې خاص وام راځي. نو پیر صاحب ته کښېناستې، ویل پیر صاحب مبارکه ما خو ستا په باره کې ډېرې خبرې اورېدلې چې ته ډېر بزرګ یې او ته ډېر غټ سړی او دا ستا شهرت مې ډېر، نو زه هم رالم چې دا ستا په زیارت باندې مشرف سم. هغه خوارکۍ ورته ګرم دا قانون دی زموږ د بزرګانو د صلحاو چې څوک یې مخامخ تعریف وکړي دوی ته هغه صفت د ځانه سیسته کوي. نو هغه ورته وایي زه هېڅ شی نه یم، زه یو نااهل سړی یم، زه یو نالایقه سړی یم، دا مچ دا مریدان دونه غټ کړی یم، زه د الله پاک عام بنده یم، دونه نه یم لکه ته چې راته وایې. دی ورته ګوري ښه نو چې ته نااهل و نالایق یې نو زما یې د خدای په امان چې دونه نااهل و نالایق یې ما چې نو خدای کیسه دوی دا ښه غټ سړی دی. هغه ویل یا داسې کیسه بل رقم خپل کسري نفسي وکړل، تواضع وکړه، روان شو. ولاړی خانقاه روان شو. دا خو یې بل ملګري په مخ ورغی څه کوې خدای دې خیر کړي. هغه ویل دلته تللو خو ته داسې غټ پیر دی، غټ شی دی، هغه ته چې ورغلم مالته داسې غټ پیر هغه ویل زه یو نااهل یم، نالایق یم، عام سړی یم، دا خلکو داسې مشوره کړې یم، په حقیقت کې زه شی نه یم. هغه ویل خو توبه وکړه، کور دې خراب نه شو، دا دې څه چم وکړي، داسې نه کوي سړی چاته دا خبرې نه کوي. نو ته به لاره ولاړ شول یا درځه ورڅو معافي به ځینې واخلو، دا چم مه کوه. او درځه نو چې ته ورځه هغه سر ورخلاص کړي چې ورور دا د کسري نفسي په خاطر کې دي، د تواضع په خاطر کې. نو یې را روان کړي. د یوې وارې چې ورته رایستې به ویل پیر صاحب ډېره معافي غواړم، ډېره معافي غواړم. ما دا فکر نه کوي چې بزرګان هم درواغ وایي، ما دا فکر نه کوي چې پیران هم درواغ وایي، ما چې ورته چې هر څه وایي رښتیا وایي. نو زه چې اوس په دې پوه شوم چې پیران هم کله کله وایي، نو دا یې بېرته رانه ستاسې معافي واخیست. حکیم علمت څه وایي دا نه پوهېدی، دا دې خوارکي د زړه څه دی، دا نه و چې مطلب د زړه څه بغض بالا پیدا شو، خوارکۍ پوهېدی نه، ته د صداقت او خپل کم عقلي دغه هلته را رسولي. نو هغه وګورئ هغه خوارکۍ تر هغه له بدتر کړي تر بل ور چې ورته نااهلی و. نو هغه بیا سر خلاص کړي، دا طریقه داسې ده. نو بیا دغه دویم کس راولاړ شو، دې پیر صاحب ته وویل چې پیر صاحب دا رامپور منطقه ده، دلته دغه خلک دلي دي، دلته تواضع موازه ونه کړې، دلته دا مه وایي زه نااهل یم، چا ته به نه وایي زه نااهل یم، چې چا ور بزرګي ورته دونه نه تر دغه دوه واره بزرګ یم. دلته کې دې چا ته زه نااهل یم، زه هېڅ شی نه، نو هغه بیا خلک دستي بیا در سره ولاړېږي. نو دا مې څه ورته وویل چې دلته دوه قسمه ترتیب دی. یو هغه دی چې نه پوهېږي، هغه نه پوه به الله عز وجل پوه کړي، لیکن یو هغه دی چې د ضد پر بنا، د تعصب پر بنا، د مشکل پر بنا باندې دا خبره کوي. نو هغه کسان باید اصلاح سي، باید اصلاح سي، سره ومنو، ښه ته ښه ووایي، بد ته بد ووایي، او الله عز وجل دا خبرې موږ ته راشي. هل یستوي الذین یعلمون والذین لا یعلمون. څوک چې پوهېږي او څوک چې نه پوهېږي هغه نه دي برابر. علم رڼا ده او جهالت ناپوهي ده. خپله که نه پوهېدی بل چا څه معلومات وکړه.